بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو یوځل بیا ستاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری ملک سلطان تاسو د آزاد نیوز په شمه حاضر ده قدر مری ژوند مندو سم چې تاسو پته ده چې په دې وخت کې د کاټلنګ تحصیل چې کوم د غونډو روډ دی یو ډیر لوی ایشو جوړ شوی د عوام د پاره ځکه چې په دغه باندې روزمره کوم عوام زی کا کالجونو ته زی کا سکول ته زی کا دفتر ته زی کا آیا مسافر دي یا کاغذ د موټر وې مسافر دي دغه خلکو ته چې کوم دی یو ډیر غټ پرابلم او دا پرابلم چې کوم دی ته وست نه دی د کال دوه نه دی بلکې دا ډیر وخت چې کوم دی دا پرابلم را روانو لیکن چونکہ دیکھ بیا د پاکستان تحریک انصاف حکومت راغی بیا پی کے 48 نا د مونږ چکم ایم پی اے دے ملک شوکت اغه ایم پی اے شو بیا دغه نه علاوه مجاهد خانم دغه تای مینه شو نو کتون کو دغه سلسله چکم دے روانه وا اوس دی خو کتا سو وګورین زمون عوام ته بده سادهګان زکه وم چې هر کار کیږي په یو خپل طریقه مانی بی طریقې په پاکستان کې چکم کار ته کې نو اغه کار بیا اغه شانی لکه په نور حکومتونو کې چې بسنګ کېدو صرف اغه ټوټل به برابرې دو او تی ټوی د پاسو په زیر کېدو لیکن هغه کار به خپل مراحل ته نه رسیدو لیکن چونکی نن کم کار چې وشو د پاکستان تحریک انصاف په نگرانۍ کې او بیا خاص کر د ایم پی اے ملک شوکت صاحب او داغه رور چې کم کوانیټر دی مراد خان داغه په نگرانۍ کې د ٹھیکیدار صاحب په نگرانۍ کې نو هغه کار څنګه دی په دغه حوالے سره به نن مونږ د مراد صاحب سره چې کم د ایم پی اے ملک شوکت صاحب رورم دی او د پی کے 48 کوانیټر هم دی دین علاوه زموږ سره نن هغه ٹھیکیدار صاحب هم موجود دی کتون کو د غونډو پر روډ باندې نن د کار آغاز شو د ټول کې پی کے او د خاص کر د پی کے 48 د عوامو د پاره د خوشحالي خبره ده نن مونږ ته تلی مونږ د غزي ویزټ کو د عوام د بوډاګان د مشرانو په چهرو باندې مونږه خوشحالي ولیدله د هغوی په چهرو باندې مونږه غرونه کولیدو نو مونږه هم چې کم دی د ایم پی اے صاحب ډیر شکر گزار یو چې هغه د پی کے 48 د عوام یو درینه مسله او چته کړه آیا که دا دیر پدی کې ولګیدو یا سویر پدی کې ولګیدو نو دا دیر سویر خبرې به هم مونږ نن ملک مراد سره کوو دینا مختلف چکم نور موضوع دی پاغیم خبری دری کو کتون کو دا وقت کی پا سٹوڈیو کی زمان سر ناس تے جناب مراد سیف دما سر ناس تے چے دا پی کے 48 کوانیٹر دے دمون سر ناس تے پیر آیاز سیف ٹیک دار چے کم دا غنڈو دا روڈ دا ٹول زیما پا خپل سر اغس تے دوی سر با خبری دری کو زمون سر اغس تے آزاد ونی سر اغس دا ټول نمخ کې مونږ په د آزاد په سټوډیو کې ملک مراد صاحب تاسو ته ارکلی وایو او ورسره چې کندیر ټیکیدار صاحب تاسو ته هم مونږ ارکلی وایو مراد صاحب د ټول نمخ کې مونږ تاسو نه دا پوښتنه کوو چې نن د غونډو دا کوم روټ چې کوم په تعمیر کې سٹارټ شو د دې حوالے سره تاسو څه وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه لاول تاسو د آزاد نیوز او بیا خصوصا د ریم الله خان صاحب د پریس کلب چې تاسو موږ له مقرره کړله ستاسو ډیره مننه ډیره مهرباني د غونډو د روډ په حوالے سره مخبره وکړله نو مانن کو موږ ناسیو او ستاسو د سټوډیو ستاسو پریس کلب ته راغلی نو دا په یو وجه راغلی یو ما سره اعلان کې سو کم چې کم دی نو ټیکدار په فرنټ نه راولي لکه نه میډیا ته نه دغه ته خو الحمدلله چې زما د پاټې مرګري دي نو هغه موږ سره ډایرکټ چې کم دی نو زموږ سره ټیکدار صاحب هم ناستی کینی ورال جی کم دینو دا ٹھیک داران جی کم دینو نہ میڈیا لے راضی خپل کار سره کاری خو مونږه مناسب غنل چې دې مو عوام ته او دې مرګرو ته جی کم دی خلکو ته جی کم دینو دا ٹھیک دار مخاطب شي چیر دا کار پسو وج لیټو دا د نن کال مخ کې تاسو دا روډ خبره وکړه کال مخ کې جی کم دی دا روډ افتتاح شوی و مونږه کړی و او زمونږه ملک صاحب کړی و خصوصا زنګ ایم پی اے ملک شوکت صاحب کړی و داغه د رور په حیثیت نه د یو پارټي د نه ورکر په حیثیت زتا سره مخاطب او روډ شورو شو روډ سٹارټ شو ټیکدارانو په برایي وکړل سو وجوهات میډیا تا زمو مرګرو تا استا سرونو په شانت کیرونو ته کې سب وجوهات پته نه و دن اندرونی چیرې ځای کوندو کې پراپر پوزیشن سدي نو دا نن په ډیټیل صرف زدا وې ما چې نغل تدونه لې په خېدی او شمال او مغرب او جنوب طرف ته غالبا شمال او جنوب طرف ته مشرق او مغرب طرف ته کې کم دي نو دونه لوي یو فریق بوي زما طرف ته به نراولي او به نراغورزيږي بل بوي زما طرف ته به نراغورزيږي او بیا چې کم دي کله چې مونږ دي ټیکدار سیب ته وینو چې د وبو ته دي نیر تکا نو نیر والا بیا د اغزه چې د چا ناکوه اغوي وي زمونږ ته به دا نیر د وب نراغورزي بیا دغل ته یو کلوټ جوړېدو چې ډیر په افسوس سره ویم او ډیر په دغه سره ویم چې الته کې دی ټیکدار ته کوم مشکلات هغه جوړ کړو چې دا تنگ او دا وړو کې کو زما طرف ته بدا ناراضي نو هغه کې چې بیا گاډي پری وته نو هغه بیا به زمونږ د پاټې زمونږ د حکومت ته د بدنامۍ سبب جوړېدو ځکه چې الته باغوي کوې مې جوړې نو د دین تاسو پټوي تاسو ته دا نخ کارېدل چیرې دغل ته مسالې سوي
صاحب دره دوه چې تاسو سو وای چې لکه دغه عوام چې کومو د قسمه قسم پدې کې چې کبه زیاره خبره د تاسو چې کوم خلاف پاټو ول دي یا تاسو چې کوم دغه هغه په ډېر چې کوم خپل خپل کارونه موږ اصل لدی روډ نه ډېر غټه مثلا جوړ کړه عوام په مس کې یو غټ خفګانو نن تاسو ته سخت کاری تاسو د غزي ویزټو کو تاسو نن عوام تاسو هغه واپس خپل عوام کېچ کو الحمدلله چې کوم با شعور عوام دي او کوم زمونږه پویا مرګری دي دغه مارکیټ کې دغه بازار کې نو اغوی په خوشاله دي چې کوم اوخيار خلک ته چیرې زما روډو زما خلکو ته کې لکه وز زپه ته باقاعده زما دغل ته یو دکان دي هغه بخته پاتې شوی مثال تور خو نور عوام ته چې کومه فایده راغلی ده بره د بابو زو خلکو ته د بنیر مرګرو ته چې کوم دینه مسافرو ته نو زه داوی ما چې زه پاغي خپکیږم یا په عوام خپکیږي نو دا به کوم دین مناسب ني او روان به خبر زموږ دادا چې دې ټیکدار سه فرس هر یو دکان ته اعلان کې دادا دوی سره په پیسي ون کې وومنه دوی هر یو دکان ته زما په خپل د ام پی ای سه په خپل باندې کوم دین الحمدلله هر دکان ته مونږ پل تړلې دي د سیدا ټیکدار سه چې کوم دین مونږ سره ناشتي مونږ هر یو ما دوی ته ویلو په سختي سره چې کم زموږ دکانداران ورونه کم اس کم دوی ته پلونه وتړي چې دوی ته تکلیف نه وسکو که یو دکان خته پاتې شو نو هغه زما ګنا نه ده ځکه چې دا د ټیکنیکل سایډ د انجینرانو خوخه چې دا مونږ اوچت کو او حقیقت هم دی چې ټیم په ټیم باندې دا روډونو دغه راځي او آبادی خته پاتې کیږي نو وس خلک مو خيار شوی دي چې کم آبادی کیږي نو هغه اوچت کی نو زه خو ویما چې کوم باشعور او خوخيار خلک دي ډېر سنجیده خلک هغه د هرې پارټي نظم چې ان شاء الله الحمدلله ما سار تاسو راتم قتل چې ډېر زیات خلک په خوشاله دي هم په دغه کروڑ باندې ملک مراد سی وو د دغل تکي چې دغه سي کم خلک او مقامي خلک مو د دوو چن کسانو د وږي په دې روډ باندې دا کار ولاړو لیکن دلته عوام دا غني چې داس د ام پی اس اف نه هلیوا یا تاسو سستیا وو نو تاسو سو وای چې د کی بیا مطلب د سو جوه تو چې آیا دا خبره صحیح ده چې په دې کې چن کسانو چې دا وې دوی دا کاری سارو یا د تاسو سند نه هلې دوی سارو ګورې جی د کی دوه پوینټ یو خداو چې په کلا د دې بر یو شوله او د دې کمپیکشن او شو روړه پی واچولې شو نو د دوی بیا خپل یو ټیکنیکل سایډ دی دا پی کی چې والا چې هغه یې ټیسټ کوي چې الا دا لوډ ګاډي چې کم راځي مونږ د وی سره ټیکادار سره کیناستو د پی کی چې سره زنګ ام پی ای سیف کیناستو چې بې پدې باندې د ماخام نه پس د ماربلو ګاډي راځي آیا دا دونه کمپیکشن دی لور کې چې کم اس کم دا روټ کینې نه سباله نو که دغه هغه ټیسټ پی کی چې وال نو کړی دوی ته کې به پندنګ هم نکو د دې وجه به نکو چې بې ما ټیسټ نه کړی نو کم اس کم چې زنه مطمئن شوی ډپارټمنټ والوي نو زه تاته کې کم دی نو ریلیزم نو کوم زه تاته پیسې نو کوم او دغه که څه کسانو نازمو غرونه دي هغه نو موږ په پرنټ وایلو شو نو د نورو پارټو په شان ته کې وسړي نبي زته کول غواړو نازمو غرونه دي بس دا غوي خپل یو لند سوچو زبداوی مچ خدای دی هغه کی چیر کم اس کم د دوی دا سوچونه کولاو شي او زمونږ یو نوې مهم دادې چې کم اس کم په روډونو باندې کارو کو چې خلکو ته کې کم دشواری ناراضي تکلیف ناراضي چې سونه کولاو پره هروړي چې دا ملمانو او دا مسافر او دا ټول خلک چې کم دی خپ کولاو په طریقې سره زی جی ټیکیدار سیپتا سوم زمو سره ناسې په دی وخت په سټوډیو کې ناسې موجود دی ټیکیدار سیپتا سوس غنې چې دا کم روټ سٹارټ ته پدې باندې چې تاسو ته کمپیوټر لته سو استعمالوي آیا دا میټیر تاسو ته 16 نه صحیح میټیر دی جی زه ټول نو ورتا شکریا ادا کوم زبرتا شو د سوال سره یو سو خبره نورې مکمه جی جی دا چې دا چې دا روډ دا پی کی چې نه منظور شوی دی ته وی ایم اینڈ آر مینټیننس اینڈ ریپیر دا چونکی دا زمونږ د دې ټول دا مردان کاټلنګ روډ د پاره دا پیسې منظوري شوی وي 35 کیلومتر کې چرته معمولی کارونو هغه پکولو دا د ملک صاحب شکریا ادا چې هغه دلته دا پیسې راوړې او دا د دې بازار چونکی دا د نن نه کال یو نیم مخکې خبره ده د دې غونډو د بازار چې کم دی نو دا ډیر زیات ډاونو دا روډ دلته چې کله باران شو یا بچتا دغه سیلابي وبراغلې نو هغه بیا په دې روډ ولاړې وي او د دې نه انتهایی تکلیف دی خلکو ته ایون خلکو په ډایورجن کو په نورو سړونو باندې بدللو خلکو ته ډیر زیات تکلیف وو بیا ما ته دی ملک مراد صاحب د نن نه یو نیم دوه کاله مخکې خبره ده دا دوه ما د فون وکړه چې یاره مهرباني وکړه ته په دې روډ کې سوا چوا زمونږ دلته دی خلکو ته تکلیف دی دوی ته خلکو شکایتونه وکړل نو هغه کې ما بیا وړ سټونډس وته و یم پکې واچو دوه درې ډم فره اوبه کې مونږه وار که خدای غي سره دا مسله نه حل کېد نو بیا ملک صاحب چې کړه دا پیسې منځوري شوي نو ملک صاحب دا مهرباني وکړه د دې خلکو سره چې هغه دا پیسې د ټول روډ نه راغونډې کړې وي په دې بازار کې دا روډ ډاون دی
تاسو مهرباني وکړئ دا یو پورشن به موږ ته جوړ کړئ نو دا چې کوم دی موږ د لپاره غټه خبره ده چونکه چې بیا موږ پیسې دلته راوړو دلته هم کار شروع کړو دلته ډېر زیات مسایل وو یو سایډ تم ډرینو بل سایډ تم ډرینو بیا د خلکو دا مطالبه وه چې تاسو دا روډو چې ته ویل موږ ته دا ډرینو نه وکړې نو موږ دواړه سایډونو ته ډرینو نه وکړل او د هغې د پاس هم چې کوم دی بیا هغې کې چونکه دوکانونه وو نو دوکانونو ته بیا کلوټې وې هغه کلوټې چې کوم کولو نو هغې د پاسه بیا سلیبونه وو هغه سلیبونه چې موږ کوم کول نو د هغې اپروول نه وو د هغې ټي ایس نه وو شوی دا خو قانوني سیزونه دي اداري اجازت نه ورکوو بیا هغه موږ ټي ایس کوو نو موږ چې چونکه ټي ایس وکړو د هغې نه بعد چې کوم دی په دې کې موږ یو سټیم مخکې هم کړی ده د هغې وجه دا وه چې موږ د سلیبونو دپاره اجازت والو د سلیبونو دپاره موږ اجازت واغست او موږ سلیبونه وکړل بیا چې کوم دی د دې د ادارې مطابق د دې خپل ټیسټ دی چې کمپیکشن ټیسټ د دې نه شوی نو موږ چې کله واټر باؤنډ وکړو نو کمپیکشن ټیسټ یې نه شوی چونکه کمپیکشن ټیسټ ټیو شو هر څه کمپلیټ شو ملک صاحب هم دا مهرباني وکړه د ادارې سره خبره وکړه خدای دې ادارې سره مخ وکړي هغه هم دې خبرې دا دې مسلې حل ډیر ژر وباسو ته چونکه عوامو ته تکلیف مونږ دا منو زه دغه معذرت خوایم انسان دې تکلیفونه راځي با روډ داسې یو سیس دې دا د یو خپل سټانډرډ مطابق جوړولې چونکه په دې روډ باندې زمونږ سره ویټ تم ډیر زیات دی د شپې په دې باندې کم از کم مونږ په پروژه کې کار کوو 150-200 د ماربلو گاډي په دیږي نو مونږه د دې کوالټی موږ شو خرابولې مونږ به داسې کوو چې سبا د دې فعلی وروشي بیا به څوک ذمہ داری زه خو د عوامو په خبره باندې زر زر په خور ورواړم او ټیک بیکم خو بیا به سبا د دې ذمہ دار څوکي مونږ به ځانم سیف ساتو مونږ به چې کم دی نو د ادارې خیال ساتو مونږ به کارم ټیک کوو او عوامو د تکلیف رسیدلې د هغې خبرې زه معذرت خوایم د مټیریل خبره تاسو وکړه د مټیریل په دې کې 100% ټیک دی د یو یو سیز مونږ د دې چې کم سب بیس دی یا د دې کوم فلټر لیئر دی د هغې مونږ باقاعده ټیسټونه لګولې دي او د هغې ټیسټونو د بعد واټر باؤنډ کړی دی هغه مونږ ټیسټ کړی دی هغه ادارې پاس کړی دی دا واټر باؤنډ بیا خپل کمپیکشن دی هغه بالکل 100% کمپلیټ دی د هغې نه بعد مونږ په دې باندې بلیک ټاپ وکړو یو پورشن مونږ سره بل مخ کې دا چې د دغه تھانې مخې ته چې هغه ډاون دی نو چونکه پاغي باندې اوس کار شروع دی خامخا ټیکنیکل سیز دی ټایم باخلی خلکو ته تکلیف دی ازمه نه خو مونږ سره به دا رونه تکلیف برداشت کړي او ان شاء الله تعالی مونږ به دا پای تکمیل ترسو ډیر مننه امر سره دا راتو چې زیات تر کتا سو کتلی دا رونه په دی وجه خراب شي چې کله پدې کې څوک ځان له لختي وباسي څوک پکې نالي وباسي څوک پکې د ګیس پیپ وباسي دا زه پزیرا کنست شي نو آیا پدې روډ باندې داسې څه قانون به ناپس کیږي چې پدې کې به څوک د خپل مرزي لختې نه کوي یا خپل مرزي به راکني نه بیا دا غینه پښتې کې دارم بدنام شي تاسو هم بدنام شي نو د دې بس روکتام ګورم ملک صاحب څنګه چې تاسو خبره وکړه نه څنګه چې په میډیا باندې تاسو دا یو ایشو چې تکړه وا چیرې مثال تور د غونډو روډ خراب دی دغه شانته کې مونږ ته حکومت هم دا یو وی خپل ضمیر مونږ ته وی دا ایم پی اے پوری ریلیټډ نه دا د اے سی پوری د ډی سی پوری دا ریلیټډ نه خپل ضمیر آواز دی چې مثال طور د دې حکومت پیسې لګیدل په دې کې زه پیپ وام کنه نو آیا دا زما ضمیر منی نه هرگز هم نه نو دغه تل کې د هر مرګری د ذمہواری دا ریسپانسیبلټی جوړیږي چې یو سړی کو دی کی چې ورته چاله کبن بای دا تسکه چې کم دی دا خود خدای مسلمان په دا خود لس کال مخکې د قشان پروتو ایم پی اے ملک شوکت چې کم دی ولګي دوه اغ دینه مخکې ګوره دا روډ درې کال زمګ وو شو د حکومت د دینه مخکې دا روډ خراب نو تاسو پیمانی وی ولې نو خراب ولې په دې باندې مخکې د ایم پی ایم پی پاتې شوی دی دغل ته سینیټر پاتې شوی دی دغل ته په کې د ایم پی کسان چې کم دی نو پاتې شي ولې دا غنلې دو خدا مونږ د ایم پی ایس اف سره کوم دی دا یو احساس ته چې یاره کوم دی نو چې زه په خپل حلقه کې هر قسم کار د هر مرګري هغه کزدا د اختلاف نه هټ کې دا خبر کوم چې دا هغه د هر چا سره چې اجتماعي کاری زبم پزم پی ټی ای بم پی زی ان پی بم پی زی مسلم لیگ بم پی زی خو کدا غلطه کې وستا سو یو سره دا اٹ کوم دا خبره چې ګوره او ای سی سی بروزی سار هغه دا گاډې نو آیا دا په تجاوزاتو کې راځي نو خو کوسه ای سی سی بو دا گاډې والے دغه یو خو غریب خراب کو او غریب اعلان کې روډ دوی ته کلیئر پکاري ای سی تداوی لیکيږي چې ته روډ خپل کلیئر کا اوس دغه غونډو روډ دی تاسو په ورشه چې دوی دا گاډو والے تجاوز خو غریبانان دي مونږ هم په خپ شو بیا چې کوم دي نو مزدوري کوي بس مونږ وی ولا دي بس ما ته یو 15 منټه ډرایوینګ دی کو لګ رش کی سار شم هیڅ خبره نه خو چې دوی سفر نشي او د دوی روزګار خراب نشي صحیح ټیکیدار صاحب دا راته وایي چې تاسو د دغه روډ تاسو په خیال ګارانټي خو
د انسان هم نشته خو اصل کې زه تاسو ته دام چې تاسو خو ټیکداران یې تاسو خو به ډېر عمر دا روډونه جوړ کړي دا خو بس تاسو یو تجربه هم بدې کې ستاسو تجربه سه و چې دا روډ به څومره عرصه چې کم دی نو قائم و دائم پاتې شي ګوره جی دا زموږ سره د نیشنل سټنډرډ مطابق دی زموږ سره خپل د پښتونخوا هائی وے اتارټی دا هغه د دې ډیزاینینګ کړی دی زما په اندازې سره ان شاء الله تعالی چې په دې باندې څوک مطلب دا ډګینګونه کی راوی نه کنی یا سکریچ نه کی بیځایا یا په بیځایا بار بار وبنت وی نو زما په خیال 15-20 سال ان شاء الله تعالی دا روډ هیڅون نه کی ډیر مننه ټیک در سه تاسو پتلو تلو کې کم دې دغه غوندو د دې کاټلنګ تحصیل عوام تاسو لیدون کې اوریدون کې د آزاد نیوز ټول چې څومره خلک تاسو ویني او تاسو سپیشلی سم سيور کول غواړي زه دوی ته سره دا یو ریکوست کول غواړم چې کم از کم زمونږ دلته راغلی یو مونږ تاسو خدمت لراغلی یو تاسو چې سر جایز مطالبي دي هغه مونږ مخکې هم ادارې تر واندې کړی دي بلکې منلي مو دي په او مزید هم چې تاسو سه مونږ تاسو سره کوآپریشن کوو تاسو مونږ سره کوآپریشن کوي ان شاء الله تعالی تاسو به خوشاله صحیح شو ملک مراد سره ټیکیدار سره تاسو ډیر مننه تاسو یو جهان مننه چې تاسو نن په دې دومره شارټ کټ مصلوبیات کې چې کم دینو موږ ټیم راکو او زمونږ ناظرین زمونږ مینوالو ته تاسو چې کم دینو مخاطب شوي ملک مراد سره تاسو ته هم زدا وامه چې پتلو تلو کې دا پروګرام راغونډي خو هغه خلک کوم چې په تاسو تنقید کو هغه خلک کوم چې مطلب دا دی وړي وړي خبر نه غټه غټه خبره جوړي تاسو په حکومت کې تاسو ته مزید چې کم دینو مشکلات پیدا کولو چې کم دینو لاري باسي اغه خلکو ته او بل خپل مینوالو خلکو ته د پی کی 48 خلکو ته تاسو سم میسج ورکول غواړم زه خپل اولو تاسو درې مولا خان لالا د پریس کلب د ټول سټاپ خصوصا د ټول مرګرو چې کم دینو ډیر شکریا دا کوم او بیا وسره سره چې کم دی د خپل تحصیل او د پی کی 48 چې زموږ سونه مرګری دی عوام دی نو زه دغه یو اجازه درخواست کوم که په سوشل میډیا یی که په فیسبوک په لارې که د یوټیوب په لارې باندې یو سړی مثال ته که زه غلط شوم او زه اسې زه دا یو مثال زه در کوم که زه غلط شوم ما پتا پسې یو قسم خبره وکړله نو خبره دای چې یو سړی یو بل سره مخامخ شي او مطمئن کی یو بل نو که بیا وروسته فیسبوک ته خیږي او که هغه بیا په ویډیو کې او که په بیا پریس کانفرنس کوي او که هغه په عرصه کوي نو دا زما د سیاسي غیر سیاسي وینا زده کوم چې نن دا ونډو روډ جوړ شو په دې باندې ټول روان دي او یې کم دی ټول مرګري پیځي ټول زموږ پښتانه رونه مسلمانان پیځي نو کم از کم چې کم دی نو نیگیټیو کمنټس دا غیر اخلاقی دي چې مونږه اپریشیټ کی نه یو حکومت که زه ما نه واخلی بلدیاتی الیکشن تیر شوی دی مخکې به په موږ ته په 2018 کې خلکو وې نور حکومتونو به وې دانلی شوي دا او پوځیانو ورکړي دي نن که زه دا ویم چې مونږ به اوګټ بیلله د څه وجې چې کم دی ارزې کې جمعیت راغې زمونږ یو مرګري خو دا ونه وې چې دانلی شوي بس مونږ خپل هار تسلیم کړی و مونږ وې چې ټیک ته بس دوی اوګټله دغه شان زما یو ریکوېسټ اجازانه زه دا کوم چې که په هغه په فیسبوک په لاره باندې څوک پوسټ ورکړي یا که په هر څه باندې که ستاسو په میډیا په وساطت ورکی نو کم از کم غلط او نیگیټیو سوچ پچ دی او سړی او سالپ خرابیږي باقی ان شاء الله زمونږه ایم پی اے ملک شوکت صاحب چې کم دی په 17 تاریخ باندې زمونږه دا پابوزو روډ افتتاح ده او هغه چې کم دی نو دا 20 کروڑ او 65 لاک روپو ده نو لکه دا به وقتاً وقتاً ان شاء الله تاسو ته پتم لګي نو زه دغه یو خپل حلقې ته د تحصیل کاټلنګ عوامو ته دا ویم چې ښه پرورې نن که زبونګه د پی ټی ای حکومت ته راشي مونږ له یو خصه جشن راکې یره وې د تحصیل کاټلنګ لا دی ملک صاحب له خصه جشن ورکې وسم ټیم شتا وې یره وې د تحصیل کاټلنګ له دا کار کول دی پی کی 48 له دا کار د سیاست ته هټ کې راشي او زمون سره کینه مونږ له حکم مونږ نه پوي ګو زمونګه ایم پی اس په ذهن کې نه زمونګه ملک صاحب په ذهن کې نه نو مونږ له خصه جشن راکې چې مونږ د عوام له او د هلکې له سوکو نو دا به زمونږ پر ټول مسلمانانو او خصوصا زمونږ په پښتنو په پی کی 48 باندې با یو خو د غي لګه ګوره تاسو ګوره ډیر روډونه شوي دي زدر تب به اوه ما په دې باندې په پوره ډیټیل باندې به مونږ ان شاء الله پروګرام کو ډاکټر نثار دا روډ دا جوړیږي د ظریف خان روډ جوړیږي د ډېرې روډ وشو د غونډو روډ وشو د بابوزو روډ وشو نو زه درته الو قسم ډیر زیات روډونه وشو خو لکه زه دا ویم چې تنقید مکوي که سړی اپریشیټ کوي ما مکوي کم از کم چې کم دی هر پارټي حکومت راځي نو اپریشیټ کوي چې هغه د هغه اوسله راځي او هغه د هلکې له سکی هغه کار څوک دي ډیره مننه مهرباني مهرباني اجي کتون کو دا ملک مراد ملک شوکت ایم پی ای ډډک چیرمن رور کشر
او ور سره چې کم دی ټیکیدار هم ناسو دا خبرین تاسو مو دي اکتون کو پتلو کو کې بزم تاسو په داخلي خبرو کوم چې مون ټول پښتانی او الحمدلله مونږ چې کم دی پښتو ویل او په پښتو قائم یو پښتو باندې ان شاء الله تعالی مونږ چې کم دی دنیا نه رخصتی کو مرګرو زمون په معاشره کې زمون په مذهب کې زمون په نیچر کې دا یو سوال دی چې کله هم مونږ دی سړی پسې چې کله خکارو کې مونږ له پکار دي چې مونږ هغه خکار چې کم دی صفاتو کو دا غي خکار چې کم دی مونږ هغه اپریشیټ کو چې هغه نور هم او سلسه واشي او هغه نور هم چې کم دی په یو خولي مانو باندې زمونږ د عوام د پاره سوه کې مخ په وړاندې دا شنګ کټې کې درسه لګیا دي کار کینو د دغه ځای آس پاس چې کم عوام دی کده چاو سره خواته دکان دی کده چاو سره هوټل دی نو هغه دا پکار دي چې دا کم حمله دغه تکار کینو دا ټول میلمانی دي مونږ یو میلمدو سکون یو او دا زمون علاقې تر غلي دا په دغه ځای کې کار کینو مونږ له پکار دي چې دوی سره کومک وګو هغه چې په مدي کغه د وبو په مدي ایون کغه د عزت په مدي خو مونږ له پکار دي چې دغه عملی مونږ چې کم دی دغه ټکی درسه د دې لپاره د مزدورانو او وی چې کوم دې موږ په داسې مانو خدمت وکړو که سبا دغه خلک پنجابیان دی یا کو ارسو کې چې په ار ملک نو چې کم اس کم دا یاد ساتي چې یو موږ د کاټلنګ په نړۍ کې کار کړو دین علاوه کبیرا شو د ایم پی ایس ته نو ملک شوکت ایم پی ایس چې سومره کار په پی کې 48 کې په خپل په موجودګۍ کې وکړو زما په خیال دومره کار دین مخ کې نه دی شوی خو دا څه کارونه شوي څه پاتې دي هر کار به کېږي په خپل وخت په خپل ټیم نو مونږ او تاسو له پکار دي چې مونږ داسې ایم پی ای او داسې خلک چې کم دي هغه مونږ اپریشیټ کړو د هغوی حوصله ولژو او هغوی له حوصله ورکړو چې زمونږ په پی کې کې چې دا نور یا په پی کې 48 کې دا نور روډیا دي چې دا هم جوړ شي کتونکو د ستاسو ټولو ډېره مننه او خاص کر د ملک مراد صاحب ستاسو ډېره مننه او ټیکیدار صاحب ستاسو ډېره مننه چې تاسو موږ له وخت راکړو تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه د الله په امان.